اے مسلمانانو وهابیان چې مو دوکه نه کړي پر د خوږ مذهبه مو جلا او یا خسته نه کړي پر د خوږ مذهبه مو جلا اے مسلمانانو سلفیان چې مو دوکه نه کړي پر د خوږ مذهبه مو جلا او یا خسته نه کړي. دا یو ملګری وایي چې د طلاق ثلاثه مسلې وضاحت ته او د ابن عباس روایت او فلا فلا ملګری د دې خو ما جواب کړی و تقریبا 40-41 منټ یو کلیپ زما تفصیلي په دې جاری شوې میډیا باندې شته زموږ پیجونو باندې وګوره ملګری مختصر زدل تیر ستار اسټیټ په جواب کې دوباره وویل مسل کې د طلاق ثلاثه درې طلاقو مسله دا ده یو سړي خپلې ښځې له درې طلاق ورکړه دا په یو مجلس کې یعنی یو طهر کې دي که په جدا جدا طهرونو کې دي یعنی په یو طهر کې خزل طلاق ورکو بیا د دې دا طهر تیر شو پسې هیز راغی بل طهر راغی کې بل طلاق ورکو بیا پسې دریم طهر راغی کې بل طلاق ورکو دا درې مجلسونه شروع دي په نسبت باندې زمونږ په نسبت دی په نسبت باندې دویم دار چې په یو طهر کې په یو مجلس کې درې طلاق ورکړ ورته ته طلاق ای طلاق ای طلاق ای یا ورته ته په درې طلاق سره طلاق ای سړی خپل خزل ته د الفاظ وای نو د اهل اسلام جمهور اهل اسلام سلور واړه مذاهب او صحابه او تابعین او تبع تابعین تر اوسه پورې اتفاق په دې روان دي چې درې واړه طلاق په ټولو صورتونو کې درې واقع کیږي مدخل بها خزی بارک او هر چې شیعگان او روافض او قادیانیان دي هغوی وایي چې دا یو مجلس دا درې واړه درې نه واقع کیږي بلکې دا یو واقع کیږي او دغه غیر مقلدینو مذهب دی نن سبا چې کوم غیر مقلدی دی هم وایي د جدا جدا مجلسونو دا خود درې واقع کیږي لیکن د یو مجلس دا درې نه واقع کیږي بلکې یو واقع کیږي نو دغه مسله د اهل اسلام ائمه اربعه امامانو د ټولو په دې باندې اتفاق دی څلورو مذاهب متفق دي په دې باندې چې درې واړه واقع کیږي یا که په یو مجلس کې که په جدا کې او په دې باندې د قرآن مجید ګڼ آیتونه دي دغه درې طلاقو په قرآن مجید دویمه سپاره سورة البقره التدري ایتونه دی بارک نازل لی سره یو دو طلاق نو رست رجوع کول شو کدرې مې ورکو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فان طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره کدرې مې طلاق ورکو ر دینه پس بیا چې تر سو پوری حلالي شرعي نه شوی یعنی دا خزا د دې خو زوړ خوند سره چې درې طلاق ورکړي بچا هر په دغه حرام شوی دا د سره د تیر کې لاړ شي د بل خوند سره نکاح وکړي چې ازدواجي ژوند دی تیر شي بیا په خپل خوخر دې له طلاق ورکړي نو بیا در او د تیر شنو د اول لپاره روا کیږي د دینه اول صورت نشته او تقریبا 900 روایت په دې مسله باندې راغلي دي په کې مرفوع موقوف مقتور قسم روایت دی. دویم نمبر دا مسله د ملګری د ابن عباس او روایت پیش کی چاغه پیش کړه نو ال تمام تفصیلی جوابات کړه خو ملګری حقیقت د دې دادې چون کې په ابتدا د اسلام کې د طلاق د پاره سحد نو مقرر کې وسلی وزر طلاق هم ورکړه 2000 به ورکړه دینه پس به رجوع کولې شو نو په دې سره د زنانو د پاره د خزو د پاره ژوند یو عذاب جوړ شو یو چا به خزې له طلاق ورکړه چې عدت به تیرېدو بیا به ورته رجوع وکړه نو هغه خزې به ټول عمر همدغه مصیبت کې تیرېدو بیش قرآن مجید دغه آیاتونه رااله د دویمې سپارې او حد د طلاق مقرر کړو ویل که یو طلاق هم ورکړو یا دوه هم ورکړه په دې صورت کې تاسو ترې نکاح اختیار شته دی او که طلاق درې شو د دې نه پس تاسو ترې رجوع اختیار نشته دی اوس ښځه حرامه شوه د حلالۍ شرعي نه بغیر تاسو دپاره نه حلالیږي نو په ابتدا کې خدا وروسته قرآن مجید دغه آیاتونو د نازلېدو نه وروسته د طلاق آخري حد درې مقرر شو او زه درېو نه پس ښځه حرامیږي نو کم روایت چې ته پیش کړې ابن عباس رضی الله عنهما والا دی روایت کې د مجلس د سره ذکر نشته رې چې دا یو مجلس جدا جدا مجلسونو په خپل دغه روایت د وابیانو غیر مقلدو خلاف پرې وځي حکم چې د ابو حسن سواتی پیش کړی د جن له کار اغسته رې او د روایت اصل حقیقت ته تا نه در بیان کړي نو دا د هغه زمانې سره تعلق ساتي چې کله دغه حکم د قران نو راغله بے باز او افراد تر دې علم نو راغله نو غوي دغه مسله وروسته د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه کې هم د ابو بکر او عمر رضی الله عنهم زمانه کې هم په دغه باندې عمل کوو عمر رضی الله عنه چې خبر شو نو په هغه باندې پابندي ولګول او د دې مضمون یو بل روایت ابو داود په مسلم شریف کې شته ګوره دا متعه ده کنه شیګانې نن سبا هم کوي اوس یوې ورځې دوه ورځې دپاره چا سره نکاح کول نو شیګان خو په هغې کې خو نکاح نه وي دی دا خو جدا ده خو په ابتدا د اسلام کې چې کوم نکاح موقت وه
خیبر په استراری په حالت په استراری حالت کې اجازت ورکړې او شریعت خو بیا وروسته خیبر په موقع باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم منع وکړه او پابندی ولګول لاغې نه پس د ټولو مسلمانانو عقیده دار چې دا حرام دي. اوس دې باره کې دغسې حدیث راځي جابر رضی اللہ عنہ فرمائی مسلم شریف کی حدیث تمام نبی علیہ السلام ابوبکر عمر رضی اللہ عنہ ندیو په زمانه کې موتا کولا انہو رضی اللہ عنہما بے چې عمر رضی اللہ عنہ خبر شو نو فنہانا عمر بے مونږ منع کړو. نو کم مطلب چې ردی حدیث دے اقر دے مطلب مطلب د دې حدیث هم دے یعنی کم پتو ملګرو ته چې کمو کسانو ته چې د حرمت علم نه راغلی هغوی به دا کوله هغوی به درې طلاق یو ګڼله دغسې بل ته هغوی موتا کوله. نو په دغه روایت کې د یو مجلس د سره روزی کرنیستر دا د خالص دجل نه کار اغستی رې دوکې نه کار اغستی رو د حدیث مطلب دغه دی. دریم نمبر دی وی د ابو داود شریف والا حدیث. د ابو داود شریف والا حدیث مطلب هم دک کرے کم چمامخ کی بیان کو پاگی کم د یو مجلس ذکر بالکل نشته رې. او دویم امام ابو داود رحم الله فرمای اصل خبر دار چې د طلاق بدته او طلاق درې طلاق نه او طلاق بدته کې یو طلاق نه تم کېدې شي دریوم کېدې شي. نو دغه حدیث خو پخپله په دې باندې دلیل لري چې یو مجلس درې طلاق دینه پس ښځه حرامیږي. بل دې ملګری لیکلی دي چې د عدت مطلب او د وګوره دې په دې خبر کې دا تاثر ورکول غواړي چې درې طلاق په یو مجلس کې ورکړې دینه درسته عدت نشته رې. حالانکه دا د غلط فهمي ده. پورا مسلمانانو اتفاق دے بدے بن چاہے درے طلاق نہ رست میں عدت تیرا ول ضروری دی خزی دا پارا سنگ چپ یو دو کی دغس بدریو کی ہم تر دیگ نہ رست میں عدت تیرا ول ضروری دی بے سب مخ کی دے لکھی شریعت اگر خپل کلیپ کی وہی دے ملگری لکھ لم دلتی چ شریعت ورتا مہلت ور کڑو جی یو طلاق ور کول نو شریعت مہلت ور کڑو سوچ بے کڑو وچ دے درے طلاق ور لنو اگر سوچ موقع ور تے ملاو نو شولی ہزا نو واقعی کی نو دار دی ملگری غلط بہنی دل کتا ابو داؤد شریف تا رجوع کی اولنی جل سب 306 باندھ روایت موجود دے ابن عباس رضی اللہ عنہ تے وسڑے راگے مجاہد رحم اللہ روی دے جا رجل یو سلے راگ ابن عباس رضی اللہ عنہ وقال انه طلق امرأته ثلاثا خزیت درې طلاق ورکړي په یو مجلس کې ورکړي. مخکې حدیث کې خپل الفاظ موجود دي. ابن عباس خاموش شو راوی او اماوی کېده چې خزه ورته ور واپس کی. ابن عباس شروع شو قال ينطلق احدكم ستاسو نه یو کس شروع شي فيركب الحموقه قمقلتوب او پاگلتوب په هغه باندې سور چې سر ته وخیږي سوچ نه کوي ثم یقول ابن عباس ابن عباس بیا ما ترا شو ابن عباس ابن عباس لار را لوګره وان الله قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا وانك لم تتق الله فلا اجد لك مخرجا. تا ته خو الله طریقه خولی وی کنه ستاره پاره د وته لار وته خو غو ځای کړه په ستاره پاره سره لار وبې وسم نه بیا وسم تاره پر اسوي تربک تار خپل رب نا فرمانی اسوي تربک تار خپل رب نا فرمانی کړی دا وبانت منک امراتک استا خزستان جدا شو. ګوره دا یو مجلس درې طلاق نا فرمانی الله راضی چې په یو مجلس کې درې طلاق وي اور دی خزر درنه جدا شو سلار نبی موزه او د یو مجلس درې طلاق د درې واړه واقع کی در دغه ملګرو غلط فهمی نه سوک چې درې طلاق ور کړی دینه پس خزې ته رجوع کوي خزې ساتي بغیر د حلال شرینه نو د مسلسل ټول عمر زنا کوي اور دینه چې کوم اولاد کیږي دغه حرامي اولاد کیږي دا د حلال او حرام مسله د باید چې مونږ ځان او ساتو خیال وساتو بدی کی دا د وابیانو بدغه زګونو کې د شیګانو او روافزو د قدینانو مذهب راټینګ کړي د مسلمانانو مذهب دغه نه دی.